السلام عليكم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو اولیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم د ډیوا ستوري خبرونه ده د ډیوا ستورو د دې خبرونه په نه مرکه کې په نه خبرونه کې به تاسو بوزو د خبر پښتونخوا د سرګرې سیمې ته سوات چرته نه چې موږ سره د سکایپ په لیکا په دې خبرونه په دې مرکه کې ملمنوي نورا احساس بیبي نورا احساس بیبي د تیرې سمودې راهسې شاعري کوي لیک کوي او وایي چې د خپلې شاعرۍ د لارې د پښتنو ښکلې څېره د امن سیرا نړۍ ته خودل غواړي او وایي چې هم دغه شاعرۍ له وجې دا غواړي چې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه هم وچلوي. دا وخت را سره د سکایپ په لیکه باندې نور احساس بیبي په دې پروګرام کې په دې مرکه کې مېلمانه ده. نور احساس بیبي په خیر راغله، ستړی مشه. مننه ستاسو چې دوی ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي. او څنګه یې ژوند هم څنګه روان دی نورا؟ خیر دی الحمدللہ، دعاګان دی. ته خو کم عمره هم اوس د یولسم ټولګي طالب علم یې، خو دا راته ووایه دا پوښتنه یو روایتي پوښتنه ده او دا د نازکه کول غواړم شروع او زه خپلو اورېدونکو لیدونکو ته هم وایم که تاسو د نور احساس کم غزل کم نظم کمه شاعري اورېدل غواړئ نو دلته راته لیکلی شئ، زه به خامخا نور احساس بیبي ته خاص کوم چې هغه تاسو ته ووایي. نو د کله راهسې شاعري کوئ نور احساس بیبي؟ زما اوس وخت خوش شو چې د شاعرۍ میدان ته راغلی یم، ډېر پوهانه یم، خو بیا هم زده کړې کوم د خپل استاد نه. زده کړې کوې؟ لا اوس هم زده کړه، خو خیر خلک تر مرګ پورې کوي او چې څو پورې ژوندي نو زده کړې کوي، کم عمر کم حد ول نه ټاکي، خو تاسو وايي د خپل استادانو نه زده کړې کوې. او څومره مودې نه شاعري کوې تاسو؟ اندازه تن څومره وخت شو؟ کال به کیږي شاعری په یو کال کې؟ خو نورا احساس بیبي ډېره زیاته مشهوره ده، سوشل میډیا باندې ډېر خلک پیژني، څوک وایي ناصافي مشاعره، څوک وایي چې کم دی، نو نورا احساس سره مرکه دغه شان ستا ډېر نوم دی په سوشل میډیا کې خلک پیژني. نو شاعری کې د کمال څه دی؟ په کومو موضوعاتو لیکل کوي؟ کم ځکه دا وایم کم غزل جات لیکي، ټپایا لیکي، ورسره چې کم دی نو کله دا وایم نظم لیکي، څه ته زیاته ترجیح ورکوي؟ خوښه دې نه ده چې یو خوندور غزل دنه وروسته چې کوم تازه تا لیکلی دی لوګي تلاخیږي؟ کنه شاعر چې سهولي کې نه بیا خامخا خلکو ته موري، دا وخت تا ته نه سوه کسان ناست دي، تا ګوري نور احساس بیبي ټول پښتانه دي، تا سره په ژبه شریک، تا سره چې کم دی نو په خام شریک، تا سره چې کم دی په مذهب شریک، موږ ټولو سره، بلکې یوازې تاسو سره نه، نو هغې تاسو ګوري څه به ورته کم غزل به ورته وروي. او زه وایم چې ښه په جذبه کې ورته دغه غزل ووایه، ښه په طریقه ورته ووایه، نو بیا نورې خبرې طریقو څنګه دې خوښه ده نور احساس بیبي؟ ساده باد جانان میمین راشی، یو ځل بیا نادان میمین راشی، چې خپه شي په خپل جانان میمین راشی، چې د مننه چې د یار تصویر مې وینم په لیمو کې، چې د یار تصویر مې وینم په لیمو کې، په والله چې په خپل ځان مې مینه راشي. واه واه، په والله چې په خپل ځان مې مینه راشي، خپل ځان سره مینه په کار هم ده، کمال دی کړی. د جانان خیال په کې سورې سورې کېږي، د جانان په کې سورې سورې کېږي، د دې خپل کور په دالان مې مینه راشي. واه ډېر ښه. جانان زمون کره کړو پاتې، چې جانان ګینن زمون کر کړو پاتې، په شیبو شیبو باران مې مینه راشي. شیخ زه هم تقاضی لرم انسان یم، شیخ زه هم تقاضی لرم انسان یم، د دنیا په سود او زیان مې مینه راشي. یار به دې اختر لراشي ګرانه شي، یار به دې اختر لراشي ګرانه شي، په دې خپل پاگل ګمان مې مینه راشي. چې زما پاکړه له سرسبزه، ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه. هغه یو شاعر وی وی څه بې ادبه شانتی یم، رازونه فاش مې کړه ټول. نو زم غواړم ډېر په خبره چې په دې شعر او شاعرۍ باندې ډېر پوه نه یم، کنه خو بیا هم چې وورم په غوږونو مې خو لګي لفظونه ټیک وي، نو ډېر راله خوند راکوي. او په دې باندې به شاعران تاسو چې د غزل څنګه خو دا راته ووایه
ته وای چې د کال یو نیم را هسې تاسو دغه شاعري کوي، څومره شاعري دې کړې ده، نوره احساس دې څومره څومره شعرونه دي لیکلي، څومره غزلې دي لیکلي دي، څه د کتاب شکل دا دې ورته ورکړی دی، نه دې ورکړی که نه، لا وخت پکې شته. دغه زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایه. خپل کتاب ته چاپ کولی شي، چاپ کړی دی دی او کله نه دی دی کړی، دا راته ووایه که نه. دغه شاعري لا پالمارو کې پرته ده چینکونو کې که نه، او سنبال دی یخې ده چې ته روکه دننه شي. صحیح تاسو وایئ چې مطلب دا دی چې کله ستاسو شاعري خو برابر استاد دې څوک دی، شاعری استاد دې څوک دی، مرسته در سره څوک وي؟ ریاض احمد شاعری سره سره یو نیک کار هم پیل کړی دی په سوات کې، د نشئی توکو باندې چې کوم ځوانان اخته وي د هغوی بیا ټولنې ته واپس راوستلو لپاره، صحیح ژوند ته راوستلو لپاره ډېر زیات خدمات دي. نو ریاض څه وایې، استاد دې څه وایي چې نوره احساس چې کوم لیک کوي څومره زورور دی، څومره اثر لري؟ خوشاله دی ډېر، مطلب چې کله هم غزل ولیکم نو هغه ما ډېر اپریشیټ کوي او ډېر درد را لرا کوي او ډېر خوشاله زما په لیک باندې. ها خوشحالي کی دیتا؟ ډېر زیات خوشحالي کی. زما استاد شاعر هم دی خو بل هغه نیک کار هم کوي. په منګور کې دا هغه د نوې ژوند په نوم باندې یو ریهب سینټر دی، کوم دا نشیان ماشومان چې دي کوئی چې دي دا ټول علاج کوي. بالکل دا خدا غینه خو ډیر خلک خبر هم دی، مونږ هم ته خبر یو، خو تاسو وای چې استاد تاسو ریاض صاحب دی. ها نو دا خو دا خبر شو اوس دی وخت برات سوره دی وخت کې تاسو نه سوره دل غواړو. نور احساس به تاسو جوړ کړي په نوم پکې راغې، خو خیر دار ته دا وخت را تصور ول غواړي. زه مسافر په خپل غزل او ټپو کې په خپل دغه کې هیر نه کې په داسې وتا په خپل شاعرۍ کې کله مسافر د پاره لیکل. تاسو وایئ چې د خپل شاعرۍ د لارې د خزو د حقونو مبارزه چلو، کله خزو د پاره تاسو په خزو په موضوعاتو د زنانه او د بیبي شیرینو په موضوعاتو تاسو لیکلین، خامہ خیرات وایي. خو دا وخت غواړم چې تاسو نه وورم چې سره تا وورم. خپل ته خوښي یو غزل به درته واورم. نه ډېر زیات خوښ کړی هم دی خو هغه به غواړم چې تاسو ته واورم. سترګې په لار تا د خوږو خوږو خبرو چې اثر واخلي، تا د خوږو خبرو چې اثر واخلي، هغه د ژوند د کاروبار لاس په سر واخلي، چې په خپله د خپل حسن په دنیا کې روپتي، څوک چې په خپله د خپل حسن په دنیا کې روپتي، هغه به څه د چا د خوږ زړګي خبر واخلي. تا مننه ستا هغه یو مړاوي نظر داسې بې کور کړمه، تا هغه یو مړاوي نظر داسې بې کور کړمه، لکه چې اور ځنګل کې ګرګه د نښتر واخلي. زړه کې دې ساتم بهر دې نه راپرېږدم، دا چې بزړه کې دې ساتم بهر دې نه راپرېږدم، حسینه تا د رقیبانو بد نظر واخلي. ما خو دا نه کړل چې داسې سپېره وخت به راځي، تا نه حجره به واخلي، ما نه به ګودر واخلي. دا یو ځل بیا ووایه. ما خو نه ګڼل چې داسې سپېره وخت به راځي، تا نه به حجره واخلي، ما نه به ګودر واخلي. ما خو دا نه ګڼل چې داسې سپېره وخت به راځي، تا نه حجره به واخلي، ما نه به ګودر واخلي. ربار یار که په رښتیا دومره مین دی په ما، ربار یار که په رښتیا دومره مین دی په ما، مال دې بیا هغه د کلي مازیګر واخلي. تما چاندن دی مانه لاس ته مینی نه خلاصوي، مانه دی زړه واخلي، مانه دی فکر واخلي. ځان ته کډیر اوایم چې سترګو ته یې نه ګورم، ځان ته کډیر اوایم چې سترګو ته یې نه ګورم، سترګې نادانې دي په بیه ځان له شر واخ. یو ځل بیا ووایه. ځان ته کډیر اوایم چې سترګو ته یې نه ګورم، ځان ته کډیر اوایم چې سترګو ته یې نه ګورم، سترګې نادانې دي په بیه ځان له شر واخ. ډیر ښه. خطی د مخ په ګلبانګ دا رنګي قبضه وکړله، خطی د مخ په ګلبانګ دا رنګي قبضه وکړله، که پوښتم چې د مغل له خیبر واخلي. چرته یې نه ما
وفا غیرت په احساس کړی نه دی چرته نن وفا غیرت په احساس کړی نه دی لیونی نه دی چې هغه به څادر واخلي ډیر خو چرته یې ننګ په احساس کړی نه دی لیونی نه ده چې یار له به څادر واخلي واه ډیر ښه ډیر ښه ولس کلنې نور احساس بیبي ډیر خلک په دې کې کنفیوز دي دا خیال چې دا اسماء اخلاص ده اسماء اخلاص نه ده دا نور احساس ده دغه یو دغه پکې وی چې کله موږ مخونه پټ کړی او دغه زه پوهیږم زه ډیر احترام کوم ډیر عزت وته لرم تاسو دغه حجاب دغه پردې ته او دغه زموږ کلتور او دغه حساب سره چې مذهب دغه شون ټول سره تړلی دغه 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 سنسیټیویټي په دغه نازکتیا پوهیږم او ډیر احترام درته لرم خو داسې ده چې تاسو چې دا نکاح پرده کوي په دې لږ زموږ اوریدونکو ته ووایه چې آیا د کور د تا اجازه نشته ځکه چې دغه شاعري تاسو کوي تاسو دغه شاعري بل څوک تاسو په دغه شانتي په نکاب کې بل څوک هم کېناستی شي او دا دعوه کولی شي چې زه نور احساس یم او تاسو دغه غزل او تاسو دغه نظمونه او تاسو دغه شاعري راغستی شي لیکلی شي ځان ته ویلی شي نو دا نه ګڼه چې دا د خلک پټول شي داسې لایو راشي چې کم دن تاسو تاسو په ځای باندې کینی نو دا خبره چې معاشره د پښتون د بشکره او دا مطلب دا حجاب چې دا خو د پښتنو پیغلو یو پرده ده نو نه نه زما پښتنه دا نه وه زه بالکل د حجاب پر ضد نیما دا نه وایم چې یا ډیر خلک به تاسو سره اتفاق لري په دې مونږ پوهیږو او زه تاسو خو چې ډیر احترام واسې مې دا نه ګڼي دا ته پښتنه نه داسې وکړم چې تاسو دغه شاعري څوک راواخلي او تاسو په دغه کې کینئ دا بیا به څه کوه هغه حساب کوي بیا به دا څنګه کلیم کوي چې نه نور احساس خو دا نه نور احساس ځیم دا بیا څنګه ثابتوي ما شاعری چې د چا خوښه یې وای دی زه خو ډېره زیاته خوشحاله شوم چې زما شاعري به پلا د چا خوښه شي او وبه یې وای په بولخه کې وکین یو لا وبه یې وای صحیح که خوښه یې نو تاسو وای چې وی وای او کدا وای چې دا شاعري د نور احساس نه ده مطلب نور احساس زما ځان نور احساس جوړ کی دغه ته د ما مقصد دغه د خبرې نو خلک خو دا یو قصه شاعر چې دا شعر خو پیژندل کیږي هغه چې هم پټ نه پاتې نه پاتې کی اسه داسې چې د شوی چې ستا شعر چا راغستی غزل راغستی چې دا زما د نور احساس نه لري داسې چې د شوی دي بالکل شوی ورا سره زما یو فرند د نو ما تی وی او جنې دا شعر نو وای ها چې هغه ما کړل هغه زما و ها ما تی وی خپل شعر نه شعر کو نو ما تی وی کوم شعر کې چې هغه ما سره شعر کړل هغه زما شعر نو دا هم د دقیقې غزل لا یو شعر به کیمو ما چې وسو وې دا ته کډیر وایم سترګې نادانې دي په بیا ځان له شر واخلي ها صحیح دا خو دا هسې مشاعرو له ځي پروګرامونو له ځي نور احساس بالکل چې داسې سکول کې پروګرام یا یونیورسټي کې داسې مشاعرې نو هغې له ځي او د کور کې سره مرسته ده چاره ګور دغه مشاعرو له تاسو څنګه ویلې پښتنه ټولنه او کلتور او بیا دغه لته چې کوم بندیزونه او دغه حساب سره د ټولنې حالات او بیا په سیمه کې حالات هغه ته چې ګوري کور کې سره مړه د نن ورځې چې دا پښتنه داسې وکړه د نن ورځې چې نور احساس ته ولس کلنې کې دا الوت کوي په بره باندې دغه وزاري ولا چا پرانستې پرې کړي پلار رور د چا مرسته سره ده خو پلار په دا پلار مرسته سره پلار دې سوي چې نور احساس څومره برت لیشي پلار می زما هر یو خواهش پوره کوي بلکې زموږ فیملی دې سړي چې هغه د شاعرۍ نه خبر هم نه دي چې شعر صحیح او شعر ویل څنګه وي نه صحیح ته وویل ما یې زما شاعري خوښه ده بس زه کوم نو هغه ما ته انکار نه شو کولی او دا شعرونه در باندې نازلېږي که نه ګوره دوه قسمه ما چې څومره وړګري تاسو ته خو ما ووي چې شعر مې هم درته ووي وي چې څه بې ادبه شانتې یم او ویرازونه مې پاش مې کړل ټول که نه دغه بې ادبه شانتې دا ما دغه نه اورېدلي دا دغه لږ لیکلي دي عنایت عنایت الله زه فکر کوم د سواد سره تعلق ساتي هنرمند هم دی که نه نو آرټسټ د سندرې وایي دغه نه مې اورېدلي خو هغه کیسه مې دا کوله چې دا شعرونه در باندې نازلېږي که نه دا چې کوم دی نو دا دوه قسمه شاعران دي میکانیکل ویو ها ها بالکل چې کله مې مور بیا لیکل شو او چې کله مې مور بیا بیا شو ها ډیر خلک تاسو لپاره پښتنه را لګي دا وخت تاسو سلامونه استاینه مینا محبت او تاسو ته د خور او د وچ زمونږ بچي او زمونږ چې کم دي نو لورو زمونږ چې کم دي ویار او د پښتنو ویار او دا کیسه ټول روانه دي کې ډیر خلک لګیا دي بخت او یو کس پکې وی وی تا چې افسر افغان خو پیژنې کنه د شنګلې سره تعلق لري اغه سره وچتا پروګرام کړو یغه کې تا شیرونه ویلو کم شیرونه تا ویلو دغه غوښتنه نه کینځ غوړم چې د خپل وريدون کولیدون کوش دغه غوښتنه پښتنه هم تاسو ته کړم یو
هغه کې ما یو په غزل ویلې وي زه خو هم وای راته نه وای بالکل تاسو ته وای وای ستا د خاموش نظر په دن کې تقدیر جوړ کړي ستا د خاموش نظر په دن کې تقدیر جوړ کړي یو مصور د زړه د وینو نه تصویر جوړ کړي سحر ماخام پکې بلها مړی کیږي سحر ماخام پکې بلها مړی کیږي رقیب هندو راته د مینې نه کشمیر جوړ کړی یو دی خو نومونه یې جدا جدا دي زلفې یو دی خو نومونه یې جدا جدا دي چاترې سنبل چاترې ماران چاترې زنځیر جوړ کړی زب دیر تب جرګ لرلا زب حجرا زب دیر تب جرګ لرلا محبت مار کرودا چنن یې ترې بقیر جوړ کړی په اوښکو کې خاندل اوس کومه نامه ورکم په اوښکو کې اوهاندل اوس کومه نامه ورکم شونډې خاندي او کاسو سترګو یې ور جوړ کړی د ځیګر او د احساس په درد غني مزه د ځیګر خو او د احساس په درد غني مزه زما جانان زما دي سي زمير جوړ کړی نه زما جانان زما داس دا یو ځل بیا ووایه وبخه د ځیګر خو او د احساس په درد غني مزه زما جانان زما دې زمير جوړ کړي واه ډیر ښه ډیر ښه او هغه بل غزل داسې و لږ لږ یو څه شعر ته مې یاد دی وی وای وی وای واه دې کتل او دې خو دې او باخه تاسو دې کتل او کې خو دې ما دې کتل او کې خو دې ها ها راه سي بزر سوري سوري يما راه سي بزر جو یو دی بکی بل او کی خو او دی کی مړ زمای هر ادا خو خدا مړ زمای هر ادا خو خدا مړ چی سچل او کی خو او دی کی ډیر ښه مړ سچ دا یو ځل بیا وای زمای هر ادا خو خدا مړ چی سچل او کی خو او دی مړ سچ غزل ورته وایم ایس خبر نیکس ٹائم ځکه خو ته مونږ وایو چې ګوره کتاب کتاب چې راشي دغه ټول شي نو بیا مونږ ستاسو دغه ټولې غزلې دا مونږ ګورو وینو به لولو به او خلکو ته برسي نو که تاسو نه یریږي نو مونږ ته به یاد وي او دا وګوره یو ورور ته یاد وکړه هغه دغه ذکر وکړلو ښه ته خو ډېرو مشاعرو لمځي پروګرامونو لمځي دا تاسو وویلې مونږ اکثر تاسو په سوشل میډیا باندې هم وینو ته چې پلار مرسته را سره ده خو ته دې ته دا پوښتنه وکړم تا کومه شاعري چې تکې دا کوم لیک چې تکې نو آیا دغه شاعری دغه ټکی دغه توري تاسو کتلی ده نور چا په شاعری کې هم کاری دلی چې دغه رقم شاعری کوي یا تاسو کتلی وی کنه تا زو اصل کې د بل چا شاعری نه رانه کوم زه ما خپل سوچ دا وایم چې هم دوه شاعری کې د چا رنګ نه خدا خو ویل کیږي ګوره په هاندا وای مشران دا وای په خلک دا وای که یو ښه شاعر د پاره لوستل ډیر زیات ضروری دي چې نور خلک ولولي نور خلک وګوري نو ته بیا دې ته څنګه ګوري اکثر دا شاعران کو خپل شاعری په ترنم کې موي نو خپل شاعری په ترنم کې وایو کنه او خزینه شاعرانو کې موجوده وخت کې وګوره په جنکو کې کوم داسې کوم شاعر شته چې هغه ته لولي ګوري ملاقاتونه دي وسره شوي لیدلې دي وي په خزو شاعرانو کې زمانه چا سره ملاقات نه دي شوی خو بیا هم یو شاعر و نو دا غي هغه شعرونه ما ډیر زیات کتل دا هغه شی نو به تاسو ډېر کړ نو مې ته نه دی یاد خو دې وخت کې راته دا وایي زه غواړم چې تاسو نه ډېرې غزلې اورم او چې نظمونه دي لیکلي دي که نظم دې نه لیکلي صرف غزل دي نظم باندې مې یو کوشش کړو خو هغه چې د خط په شکل کې هم د الګ تر طرف باندې هم د جنۍ تر طرف زه خو هم وی وای دا خط مونږ ته وای چې سوي د الګ سوي د جنۍ سوي چې دینه خبر شو یعنی بیا نور خبرې کوم څنګه دی خواخره بالکل وای د نیمګړې مینې خط دې وې چې می پکې ګونګي د اظهار چې بشوالا چې می پکې د اظهار چې بشوالا د زړه د درد می شبار غونځې ته بشوالا دا به څنګه کیږي زړه می دا کرل ریبل شروع کړه دا
ستا د خمار قسم چې ډېر یې درځې دل شور وکړه. ما وی چې څنګه په تا باندې دا زړه کوم، د زړه خبره تا ته څنګه په خوله کوم. په دې خیالونو کې دې راغلم د چلي سوري ته، زما د خوږ زړه د ارمان او د دمې سوري ته. زه ستا چنې ته په دې فکر په خیال کېناستم، ستا د سوچونو او فکرونو په ټال کېناستم. په تصور کې مې په غاښو کې قلم ونیو، خو بس تنن زړګې دغه یو غم ونیو. تا ته خط لیکم، خو په دې خط کې به څه لیکم؟ تا ته به څنګه د خپل زړه دردونه څه لیکم؟ د یو جونګړي څه قیمت دی د محل په وړاندې؟ ملنګ څوک نه پرېږدي د داسې شش محل په وړاندې. ته پرې په زرګښت کې په ناز پاللې، زما ګریوان کې د غربت تیرې ټوکړې ګنډلې. تا نازنین سر ته تکیاګانې د بخملو پردې، زما آخري سر ته زما تکیا زما څنګلې. نو په ما کې د لیکلو دغه دکان مخې ته، ملنګ پسې مې د جهانګیر او شاهجهان مخې ته. بلها چې به مې د خپل زړه سره جګړه وکړه، مونږ د خط په لیکو یو بل سره شخړه وکړه. هسې نه تا باندې زما لفظونه بد ولګي، د بل جنون د سرحد سره مې حد ولګي. زړه مې ټینګ نه کړو، ستا په لوري مې قدم کېښودو، ستا د نامې په وړمبي توري مې قلم کېښودو. خو دا قلم مې هډو مخکې نه تلو ستا د نامې، خدای دا څومره وحشت دی د اشنا د نامې. په نامه مې وچه شوي د قلم څوکه ده، ستا د الفت اظهار جانانه د علم څوکه ده. د محبت په یو اظهار کې زمانې ووتې، د محبت په یو اظهار کې زمانې ووتې. تا ته مې اونه وي جانان ډېرې بوټې ووتې. زما د مینې خط خو هم دغسې نیمګړی پروت دی، تا د ځیګر الفت دی بې کفنه مړی پروت دی. تا پسې اوس د هغه جنۍ د طرفه جواب دی د دې خط. زما د مینې د اظهار نه ګیله من لالیه، اظہار بازار واڑی سودا دسی شندلی بازار واڑی او دې کې شک نشته چې زه تا سره مینه کوم، خو پښتنه یم یو خبره سپینه کوم. تا مې وعده د تا ودان د زړه په کور ساتمه، نم او نموس لرمه زه هم پلار او مور ساتمه. د حیا څادر دی ښځه، خو مینه د ښکلا ده د وفا څادر دی. مونږ زما په خپو کې زولنی مې د لالا پټ کې دی، خو ما د خپله ځانه ګران مې د بابا پټ کې دی. مونږ پکې اوس خو سماج دی د سړو په مونږ، اختیار مو نشته بس یو راج دی د سړو په مونږ. دلته خپل غیرت او بغاوت ګڼي سړي مونږ تل په خپل پښتو، په خپل غیرت او په پښتو وژني. دوی ادم خان بری کوي مدام زور خو وژني. ما ته خبرې په الفت کې به دا رنګې مه کوه، لیکي خبرې د بادشاه او د ملنګ مه کوه. مینه خو تل په سیرت کېږي په صورت نه کېږي، یو ځل مې کړی دی په بیا بیا محبت نه کېږي. جانانه لا ته څه وې، څنګه به زه تا هېروم؟ زه لیونۍ یم به زور په خپله تا هېروم. پښتنې پېغلې محبت دسې ګوګل کې سادي، لکه صدف چې مرغره په خپل ډال کې سادي. چې به همتونه به اوس به په قسمت پرېږدو، نور به د سپین تور په منځ کې توافت پرېږدو. تمی دشمال کلو سبری بنگڑی کلو، تمی مازی کلو سبری مازی کلو. دا محبت مطلب ہرگز منزل مندل ندی، دایو مزل دے ہو منزل ترسیدل ندی. دسرو لالنو خزانو میدلا سوزی، دسرو لالنو خزانو میدلا سوزی، جستا دا در چلی کی مکل دا احساس ہوزی. ډېر ښکلی ډېر ښکلی، او تاسو پکې ډېر اړخونه چېړو. خو دې کې به زه خپل اورېدونکو لیدونکو ته وایم چې ډېر خلک تپوس کوي چې نور احساس ته کم ځای سره تعلق ساتي. نور احساس د سواد سره تعلق ساتي او د یو لسم ټولګي طالب علم ده، اول لس کلنه ده، شاعري کوي د تیر کال یو نیم راهیسې. تاسو پر هانسی راز صاحب ګوري د سواد نه نوغي هم تاسو سلامونه را لېږي. استاد ډېر ستاینه کوي، مننه کوي. او چې کله مشاعرې لړ شي، کله تاسو کوم نظم وایي، غزل وایي، کله شاعري وایي، نو
وتل شاعران مطلب استادان شاعران یا مشران شاعران اغي نیوکه کوي یا تاسو ته وای چې په دې شعر کې وزن نشته په دې پلاني شعر کې وزن نشته دا داسې کول پکاو اصلاح کوي تاسو کنه مطلب خپل مرزه تم پری دي اړو څوک سووي نه او بالکل زما اصلاح کوي مشران چې کمی زه چې شکر الحمدلله کمی مشاعره نه ته لري هم نه باغې کې مشران شاعران دي ډيري اباسيني سبزي سيف شو زاين سيف شو عزيز منيروال شو دا مشران چې کوم شاعران دي زه دا هغو مطلب چې دا هغو کوم مشاعرې دا غولم ها غیلا زی او چې تنقید در باندې شي هغه ته غوږ نیسي د دې وخت یو رور دی نیاز اجز صاحب دی هغه وی چې هم تاسو ډیر ستاینه کوي لګیا دی چې شاعری وی او د شانتی خو هغه بیا دا هم چې هر شاعر له تنقید ته هم غوږ نیول پکار دی تک څوک تنقید وکړي نو هغه خپل اصلاح کول پکار دی تاسو هم وای چې هغه ته تاسو غوږ دی غوږ ته نیسي او هغه مطلب دا دی چې کم څوک تاسو په شاعرۍ کې د تو چې دا پلانې زه کمزور لري یا دغه شانتي او دا شاعري چې تایوي اکثر وي دا مونږ داسې وورو نور احساس چې دا شاعر باندې دا شاعر نه نازل شي ورکم ځکه چې هغه څه ویني هغه د خپل قلم او د کاغذ تر منځ راولي او هغه ته شعرونه تي جوړي او بیا دغه شعرونه سندرغاړي وي نو هغه کې سندرې جوړي کی نو دا در باندې نازلېږي څنګه دغه دغه د څه څه حساب تر ټولنې حالات ویني د سیمې حالات ویني نور کله په دې سینه دي شاعر مطلب لکه دې حالات دي نم نو لشتې لیکل کوم نو ورځې می چرته نه لیکړي ها نو یو ورځ و مخ کې می سه حالات ولې دل ها کالج کتل ها نو دا شعر می زين تراغه وي ته دي خلکو نډیر لري چرته دما د دې خلکو نډیر لري چرته دما د دې خلکو نمیره پیدا شي دې خلکو نه لري چرته زما او دې خلکو نمیره پیدا شي چرت په ځای نور احساس چې څومره لري وته صحیح صحیح سم ده نو دا دا خبره ترې شي او کالج ته چې لړ شي ته کالج ته چې زما کنه ته اوس د یو لسم ټولګي طالب علم ما نو ال ته چې لړ شي ملګری بدی هم وی کنه سکول کې کالج کې بدی ملګری وی جنه کې به وی او استادانه بدی هم وی اغه ته وی چې راشه کنه مونږ ته سو وای شي نو راته وای ته په خواستونه ته کوي کنه ډېر زیات راته وایي اکثر چې زه لاړ شم نو زما پرنسپل لکه تو رہی عزت نما کوي چې ما تا خپل کورسې ما ته پری دی ما ته یې نور احساس را لکی له درته نو ډېر زیات سټوډنټ حیران شي چې دا څنګه نو سر و کوي دا زموږ سمارت سټار دا نو ډېر هغه ډېر زیات را کوي مالا ها پرنسپل صاحب چې دا د سوات ستار ده یو ستوري ده ځکه ستوري پرونه کې ناشته ګور د دیوې د ستوري پرونه دی باندې ډیر خلک دي چې موږ شاعران راولو او دیبان راولو لیکوالان راولو سندرغاړي راولو سیاستدان راولو د هر هغه چا چې په ټولنه کې سرول دی راولو ډیر خلک نیوا کې هم کوي وی چې مطلب اکثر په دې وشتا سو پلانې کس براوستو پلانې کس براوستو نو دا خبرونه د هر چا د پاره ده او هر هغه څوک چې په ټولنه کې سنا سره کنټریبیوشن دی سبر خلوبي او ټولنه ته مثبته برخه منفینا مثبته برخه وي نو اب موږ راولو دلته په پروګرام کې به کینو او هغه خپل کیسې کوي او دغه شانتي خپل شعرونه به وي خپل نظمونه به وي د خپل ژوند کیسې به وي چې هغه نور خلک پیدا کړو کی دغه شانتي نور احساس چې نن موږ سره ناست تر دا د نور جنکو د پاره هغه جنکو د پاره چې لیک کوي خدای هغه کلم هغه مات کړی شوی دی دا غینه صحیح وستې شوی دی هغه ته د اجازه نشته هغه ته د ټولنې لخوا د کورنۍ لخوا که کورنۍ اجازه ورکړي هم او گاونډیان بس وی کاکا او ماما بس وی په دې نور خبرې هم کو غواړم چې تاسو نه ډیره شاعري ورم صبر اته اوره دا وخت زه غویم کوم مسافر دې سړي کړی یا مسافر چې کم نه هغه ځانان هغه هر چانه خو غواړ اوس کله خو بیا هم چې کم نه مسافر به خیال به پکې وساتو څنګه دې په غاړه نور احساس مسافر چې نه کړ بس دا خو بیا مسافر خو نه خپه شو دا غپ لکو وزا پاکستان دیدن کول نه شم ور دې پوری په دا بیا راته وای ور دې پوری په مازی دا ځل بیا وای نور احساس بیبي ایو شورانه ور دې په مازی ګر جانانه ښه نو دا خو دا غشن دا خو مسافر دا مسافر ته ټول ته نور احساس بیبي وای چې په داسې مازیګر دی اورو لګی چې تاسو پکې نه یعنی وګه د دې نه لاوس برات سوره کوم غزل او نور احساس بیبي او ښه
زه بخپل اور اغه تا خپل اور دین کلی دین ته کوم چې ټول سره مل پاتې شه نو احساس به بیا تاسو مو ډیوایس ولټا دی وخت تاسو اوس صحیح شوه اوس صحیح شوه نو مان خو سره ده کنه ټلیفون ده یاره منم د نومان والله چې خیال ساتي کنه ها صحیح ده نو تاسو تاسو غزل ویلو راته مور او بیورا زورا احساس کا وشم کورا صحیح دا تاسو ته جوړ کال را روان دي ټلیفون پکې را روان دي په موبایل هم کا څنګه حساب دي نور احساس بي تاسو موږ سره کال نه روان خا تاسو غلی شنه ما نو غزل ختم شو کا څنګه چل شو تا ما په پاکستان نو مو نه داخل کی ها غزل ختم شو موږ ولا پتا مو وی کنده بل اوس خو غزل خدا غزل وړي وړي مين بس به وکي خیر ده ها خا خا صحیح اکثر د شاعرانو دا خواهش هم وي کنه شاعران چې کله ولیکي شعر ولیکي غزل ولیکي ټپه ولیکي سندره ولیکي چې څه هم ولیکي نو هغه وایي چې خلکو ته یې ووري او بیا بله کوشش یې دا وي چې یو هنرمند ولا هم وي نو ستاسو شاعرۍ کې ستاسو کوم شعرونه کوم هنرمند ویلي دي اوسه پورې؟ اقبال یوسفزی کم شعر ستاسو ویلی دی کم غزل ویلی دی کم یو ویلی دی مونږ ته دی وره خواہش تشی کم هنرمند شاعری ہوئی جیسے کم هنرمند یا هنرمند شاعری ہوئی اپلانی غزل مالی کرے اپلانی آرٹسٹ یا اپلانی هنرمند ہوئی نقاب بالکل آواز هنرمند ورور سی چې اسماء اوبخه نور احساس بی بی وی چې زما دا غزل یا زما دا نظم د پلانی شای پلانی هنرمند وی سوک ته هنرمند سوک ته خوش قسمت هنرمند سوک ته دا بوزو دا سی وین زبیر نواز او کرن خان دی دوانو سره زرا بیت کی ما تماس کی ما پاپتا کی ک کو په اپتا کی او پرنینو یا په دیم دوا دیم اپتا سره زما خبري خامه خا کی دا دا میسج په کرن تم رسو ما کرن خان ته هم او زبیر نواز دا وخت په پاکستان کې هم دی امریکا دی امریکا نه امریکا کې ژوند کوي راغله دلته کې خو اوس تل پاکستان ته په چکر دا غو البم هم را روان دی یو هغه باندې کار کوي دلته کې ها او تاسو وایي چې هغه اسی کاږي ته وایي چې مونږ او کستا نور احساس تا وایي استا غزل وایي کم غزل بوله ورکه نو هغه خو به هغه انتخاب کوي کنه اسی ستا کم ستا کم غزل په کرن خان سود دي چې کرن خان یو زما ها خپل کوم دا او زبیر نواز دل کم کلام ہوئی کم کم نظم دل ہوئی کم یا کم غزل دل ہوئی نبی وای وی وای دا وای کنه دا تو وای د پس طریقې کوم دا چې څنګه یو شاعر په جذبه کې شعر نو یاغه شانتي وای ته هم شاعر لیکوال تر خاموش نظر بدون کی تقدیر جوړ کړي یو مصور د زړه د وینو نه تصویر جوړ کړي هم دا غزل ما وسوي
دا تاسو ویلې سه بالکل دا تاسو ویلې اپنه ها نو دا خدا خبره ترې شو اوس هغه جنکه خصوصا بز جنکه یاد کما او یا خصوصا جنکه او عموما د لکان پښتانه لکان او جنکه یاد کړه پولیس دی خو دي کړه پولیس او خو دي په پاکستان کې دي په افغانستان کې دي او هغه باندې کډغنونه دي بندیزونه دي پیدا ټولنې بندیزونه پیدا کورونه بندیزونه دي او هغه هم خلک کولی شي خلک کولی شي ته خو ما سره د پلار مرسته ده او پلار دی وی چې والوزا الوتو کا برا لړا شا ستا وزر نه دی کټ کړي او دغه نو ته وی چې هغه سره مرسته کوي ته بده هغه جنکو د هغه لکانو مور پلار ته سویل غواړي چې د خپل تجربه پرانا کې چې کم ستا سره څنګه خپل مور پلار مرسته کوي زه هغوی ته وایم چې بس کمې دا پټ لیکوالانې چې دي هغوی دې ځکه مخې ته راشي ځکه چې یو شاعر خو مطلب د قام سترګې که نه هغه خو د چا بده نه خوښوي چې چېرته هم دوی د یو شاعر په حیث باندې نو د امن او د سوکالۍ او د مینې او د ورورولۍ ورورولۍ دا پیغام وړي شاعر د ځان سره نو شاعر خو ثبت نه خوښوي شاعر شاعران لیکوالان ادیبان ادیبان دغه سندرغاړي دا د یو قام سفیران دي دا هغوی مثبته شکل مثبته پیغام نړۍ ته رسوي او پښتو ژبه پښتو کلتور ژوندی ساتي هغه ټکی چې هغه د خلکو نه هیریږي ځکه نو هغه دوی په خپل دغه شاعرۍ کې بار بار تکراروي او دغه سندرغاړي هنرمندان چې وي دغه شان دغه ژبه ورسره ژوندی پاتې شي پتلو تلو کې غواړو چې بس یو نظم یا یو غزل دنه وورو بس داغې نه پستا او تجارت درکړو د پروګرام وخت بالکل سر ته رسېدلی ده نورا احساس ما خو ډېرې سترګې په دنیا لیدلي ما خو ډېرې سترګې په دنیا لیدلي هسې مې جانانه که والله لیدلي کور چې دې بس کې د مینې جوړوم کور چې په سترګو کې د مینې جوړوم ما پکې خوبونه خبل هاري دلی تا د بڼو سوري ته چې کېنم نو دمشم تا د بڼو سوري ته چې کېنم نو دمشم چې نسې یو سوري کو کې دیالي دې تا د زنې خال ته شیخ قتل او دای وې تا د زنې خال ته شیخ قتل او دای وې ما په ورځ کې سوري دې سبا دې دلی مچ په توستر کې می جانانه د فرهر نه مچ په توستر کې می جانانه د فرهر نه ما می خپل زخمونه په خندا لیدلی وینې می احساس شو ستا په غېږ کې جانانه وینې می احساس شو ستا په غېږ کې جانانه سترګې چې می ستا نن په جړا لیدلی واه ډېر ډېر خو ډېر ښه ډېر ښه او تاسو وایئ چې کتاب به مرازي خو چې کله شاعري تاسو پالی شي خصوصي تاسو استادان وایي چې اوکې دا شاعري بالکل د چاپ کولو ده اسی که کتاب چاپ کینو نوم بوله سر دینو احساس بس دا خیره پختنه ده احساس بوله دی او دا احساس ته حلوس تاول زان لی خیره سو وجره دا دا خلق زان لی خلق تو پتو لگی زان کی شعور پیدا کی زان کی احساس پیدا کی صحیح دغه وجه ده نورا احساس بی بی ولس کلنا یو لسم جماعت طالب علم د خیبر پختونخوا د سیلګری سیمې چې ورته لټل سوئزرلینډ هم ویل کیږي سوات سره تعلق ساتي نو ډیره مننه کوم تاسو چې ډیوی تم وخت ورکو را سره خبرې ترې وکړې خپل نظمونه خپل غزلې او خپل شاعري را سره شریک کړه او ډیره مننه کوم تاسو یو جهان مننه خوشاله قدر منو لیدونکو اوریدونکو دا واده نن ورځې د وستوري خبرونه تاسو پکې نورا احساس ویډیو لیدله او دا غي خبري او دا غي شاعري تاسو ورغله فکر کوم چې تاسو خو خشي وي خپل نظر را سره خامخا شریک کړي وای راته په راتلون کې پرونو کې که تاسو په ټولنه کې تاسو په علاقه کې تاسو په سیمه کې داسې کم ټیلنټ داسې کم قابلیت قابل خلک چې هغه په ټولنه کې مثبت رول وي په دې کمنټونو کې مونږ ولګو به خامخا د خپل پروګرامونو برخه جوړو او هغه خلک به مونږه نړۍ ته خایي ټولې دنیا ته ټول پښتنو ته به خایي چې دغه شانتي او دغه مثالونه به مونږ خلکو ته ورکړو نور احساس د دې چې څومره هم ستاینه وشي ولس کلنه ده تن کې جنې ده او د خپل پلار په مرسته باندې خپل شاعرۍ ته وده ورکوي او وایي چې اوس هم شاعري هغه شان ته پخانه ده خو د خپل کوشش کوي خپل هڅه کوي خپل همت یې نه دی بایللی خپل تعلیم ته هم توجه ورکړې ده او وایي چې د دې شاعرۍ د وجې ډېر خلک زما عزت هم کوي احترام هم کوي زما او تر دې چې زما د سکول پرنسپل زما ډېره ستاینه کوي او ستاینه مې ولیکوي وایي چې دا د سوات ځلانده ستوری ده بلیدونکي ستوری ده او دا وایي چې دا به د سواد مثبت اړخ نور هم پړوان دي بوځي
نو واقعي هم داسې ده. نو زه به تاسو نه اخلم اجازه چې چېرته هم یو، تاسو ته به دا ووایم چې د اوس نه څو شېبې وروسته به موږ تاسو بوځو استنبول ته. استنبول نه به موږ ته یو ځوان خپله کیسه کوي په غیر قانوني توګه، هغه ځوانان هلکان چې د وطن نه بهر ځي د کومو ستونزو کومو مشکلاتو سره مخ وي، رحمت چې د باجوړ سره تعلق ساتي موږ ته به نه خپله کیسه کوي. نو دغه خپرونه اورېدل او قتل مه هېروئ. زه وکیل خان د نه اخلم اجازه چې چېرته هم یو بریالي اوسې، خوشحاله اوسې او د لوی الله پامان.